فيهما يرضيك وأعوذ بك مما يرضيك وأسألك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. اي پروردگارا نن ورځ ستاسو څخه هغه څه غوښتم چې ته به خوشحالیږي، او زه په تا سره پناه غواړم د هر هغه څه څخه چې ته به خفه کېږې. زه ستا څخه توفیق غواړم چې زه ستا بندګي او اطاعت وکړم او ستا نافرماني ونه کړم. ای د پوښتونکو پر وړاندې سخاوتمند ربه، آمین.